ډېر خوندور شعرونه ترې مونږ اورېدل. ماته هم بابا سین یوسفزی یو دوه شعر را یاد کړل چې حالات کراله نه پرېږدي په زړونو کې پښتو، حالات کراله نه پرېږدي په زړونو کې پښتو، زمونږ خو بهېږي په رګونو کې پښتو، په ویښه مې احساس او شعور دواړه پښتانه دي، په ویښه مې احساس او شعور دواړه پښتانه دي، په ما خورا ورېږي په خوبونو کې پښتو. د مشاعرې په دې برخه کې ښاغلي ممتاز ورکزای صاحب له د اکرام الله ګران صاحب په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې ناجانه کلی دی هر ځای کې چم په چم یره ده، ناجانه کلی دی هر ځای کې چم په چم یره ده، سبوګنوم کی خاموشی ده دم په دم یره ده، او د حادثو سمندرونو ډوبېدل چې پکې، د حادثو سمندرونو ډوبېدل چې پکې، نن هغې زړونو ته رابېخه د شبنم یره ده، او دا بت شکن حالات د زړونو بت کدی لړوي، دا بت شکن حالات د زړونو بت کدی لړوي، ما سره ګرانه ګورې هم د خپل سنم یره ده. په دې شعرو باندې ممتاز ورکزای صاحب لپاره نور کوم چې راشي او موږ په خپل کلام ومنځ غزل مطلار ستا چا ته دسترگو کم پیغام پائنے لگوی، چا ته دسترگو کم پیغام پائنے لگوی، چې درنجو نختے مدام پائنے لگوی، چا ته دسترگو کم پیغام پائنے لگوی، چې درنجو نختے مدام پائنے لگوی. او شیر دی جی چې دا سی سوک نشتا چې خپل مخ ته به بدرنګ وای، دا سی سوک نشتا چې خپل مخ ته به بدرنګ وای، خدا سی ډیر دی چې الزام پائنے لگوی. مهرباني، دا سی سوک نشتا چې خپل مخ ته به بدرنګ وای، خدا سی ډیر دی چې الزام پائنے لگوی. او شیر دی جی چې ستا گرم گرم ساتھ خڑا خڑا پاتش کولا، ستا گرم گرم ساتھ خڑا خڑا پاتش کولا، زوانی دی تبا دستر سام پائنے لگوی. ستا گرم گرم ساتھ خڑا خڑا پاتش کولا، زوانی دی تبا دستر سام پائنے لگوی. شیر دی جی چې سوق دی غزلا ستا مخ زمانه پټو ساتي، سوق دی غزلا ستا مخ زمانه پټو ساتي، سوق دی قدغن چې د الهام پائنے لګوي. هغه د غزل مقصد چې ممتاز داب ور نخل خایست خراج غوښتې، ممتاز داب ور نخل خایست خراج غوښتې وي، چته کی سری شونډ ګلفام پائنے لګوي. هم دې شعرونو سره د نن ورځې دا مشاعره سرته ورسېده. زه نزار یوسفزی در بلې هفتې پورې د تاسو نه سره د خپلو ملګرو اجازه غواړم، په لوی او مهربانه خدای سپارم. الله پامان.